اولیدونکو ته د نن ماښام په خبرونه کې له طالبانو سره د افغان حکومت د ابتدایي تفاهم او د جمهور ریاست ټاکنو په حق خبرونه او مرکه لرو، خو اوس د مهمو خبرونو سره ټکی. زه په سیمه کې دا درته وینم چې د کړکې چوزور اخیستل د هیچا په ګټه نه دي. د ایران د اټومي جنجال د حل لپاره د اروپایي اتحادیې د بهرنیو چارو وزیرانو هڅې، خو امریکا له خپلو متحدینو غوښتي چې پر ایران د بندیزونو له لګولو ملاتړ وکړي. د کانګرس په ډیموکراتو ښځینه غړو د ولسمشر ټرمپ نیوکي. د ټرمپ ټویټونو په امریکا کې د کډوالو قوم او نژاد بحثونه راپاروي. او نن د ځوانانو د مسلکي وړتیاو د زیاتولو نړیواله ورځ ده. په خبرونه کې د افغان ځوان پر ژوند او کار ځانګړی رپورټ مه هیروئ. دا او نور خبرونه د آشنا تلویزیون د نن ماښام په خبرونه کې. بیا هم بخیر اغلیزه وحید الله فیضی. افغان حکومت او طالبان به تر راتلونکو دو میاشتو یو ابتدایي تفاهم ته ورسیږي. د جمهور رئیس ویان صدیق صدیقی نن دوشنبه خبر اعلان ته وویل چې دوی هیله مند دي چې تر راتلونکو دو میاشتو به یو ابتدایي تفاهم رامنځته شي چې یوه مهمه برخه د حکومت او طالبان ترمنځ خبرې دي. ښاغلی صدیقی وایي چې له هغې وروسته به یوه اوږده ملي پروسه پیل شي. راتلونکي دوه میاشتې کې به هغه یو ابتدایي تفاهم رامنځته شي چې په هغه کې به چې دغه تفاهم یو برخه چې مهمه برخه ده، هغه د حکومت او د طالبانو منځ خبرې اترې دي، مستقیم خبرې اترې دي چې بیا یو بل پړاو د زو او هغه پړاو به ډېر یو مهم ملي پروسه وي او هغه به وخت نیسي. انتخابات به تر سره د ولسمشر غنی ویان صدیقی نن دوشنبه په کابل کې خبران ته ویل چې د افغانستان حکومت کاملا ژمن دی چې داسې انتخابات ترسره شي چې خلکو ته د منلو وړ وي او د خلکو روښانه راتلونکي تضمین کړي. بلخوا اجرائیه رئیس عبدالله عبدالله وایي که د جمهور ریاست راتلونکي ټاکنې د تیر ځل په څیر وي دا به یو ناورین وي او د افغانستان خلک د جبران وس نه لري. عبدالله عبدالله نن په سپیدار ماڼۍ کې په ټاکنو کې د ښځو د رول په اړه غونډه ته وویل چې د افغانستان راتلونکي سلامتیا د ښو ټاکنو له ترسره کېدو سره تړلې ده. عبدالله له ټولو ملکي او نظامي ارګانونو وغوښتل چې په راتلونکو ولسمشر ټاکنو کې خپل مسؤلیت ادا کړي، خو زیاته کړه چې له خپل مسؤلیت څخه زیاته مداخله ونه کړي. د 2014 د جمهوري ریاست د ټاکنو تکرار به یو فاجعه وي چې توان به د افغانستان خلک نه لري. اوس چې هغه ټاکنې هر رقم تعریف او تفسیر وشي چې چا قرباني ورکړه او چا ورنکړه، هغه پریږدو د خلکو قضاوت ته. د دغه سې ترخې تجربې تکرار په دې معنی دی چې د ټاکنو سلامتیا ته زیان رسول دي. تر دې مخکې افغان ولسمشر غنی هم د کابینې په غونډه کې ټینګار کړی چې هیڅ یو حکومتي بنسټ په ټاکنو کې د لاسوهنې حق نه لري. په داسې وخت کې چې د سولې خبرې روانې دي، افغان حکومت د جمهوري ریاست راتلونکو ټاکنو ته چمتووالی نیسي. د نور بحث لپاره د اجرائیه رئیس د ویان مرستیال ښاغلی فریدون خوازون سره په خبرونه کې مل دی. خوازون صاحب، خبرونه ته بخیر راغلی. لکه څنګه چې ښاغلی عبدالله د جمهوري ریاست په حق اندېښنې هم ښودلې دي، آیا د جمهوري ریاست راتلونکو ټاکنو لپاره چې 1.9 میلیون ډالر بودجه ځانګړې شوې ده، دا کافي ده تر څو رڼې ټاکنې ترسره شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه فیض صاحب تا ته او د ټلویزیون لیدونکو ته. هغه جدول چې یا هغه بودیجه چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون وړاندیز کړی وه، بلنې کمرغه چې هغه تایید شوه او هغه ومنل شوه، اوس دا په کمیسیون پورې اړه لري چې څنګه کېدای شي چې دغه انتخابات مدیریت کړي. او په همدې خاطر باندې اجرائیه رئیس نن هغه تیرو ټاکنو ته چې کوم بحران په 2014 کال کې رامنځته شوی و هغې ته اشاره درلوده چې اوس چې د ټاکنو لپاره ټول چمتووالی نیول شوی دی، تمه دا ده چې دا انتخابات ښه ترسره شي، عادلانه او شفاف ترسره شي، تر څو له درغلیو سره مل نه وي.
هغه څه چې اجرایی رئیس د راتونکو جمهوریت سره ټاکنو په حق لول نور څه اندېښنې شته چې افغان حکومت او تاسو لري؟ ګوري دا د افغانستان خلک هم په 2014 کال کې او هم بیا په پارلماني ټاکنو کې هغه کوم باور چې په ټاکنیزه پروسه درلود هغه ځانمن شو او خلک نهیلی شول. خلک اوس ډیر په سختۍ باور کوي چې آیا د دوی رایه سرنوشت سازه ده کنه، د دوی رایه کارنده ده کنه، او یا دالت چې هر هغه څوک چې په ټاکنو کې درغلي وکړي نو بیا ضرورت څه ده چې خلک په ټاکنو کې ګډون وکړي. په همدې خطر باندې خلکو ته باید ډاډ ورکړل شي چې ټاکنې شفاف یا عادلانه دي. د دې تر څنګ د دولتي امکاناتو استفاده او له امکاناتو څخه ګټه اخیستنه د یو مشخص کاندید په توګه یا د یو مشخص کاندید پر ضد باندې دا باید خلکو ته ډاډ ورکړل شي او کمیسیون باید دا ثابته کړي چې دوی هیڅ چاته په ټاکنو کې د لاسوهنې اجازه نه ورکړي. همدارنګه اجرایی رئیس ټولو دولتي ادارو ته هدایت ورکړي چې نه باید په ټاکنو کې مداخله وکړي او به طرفي باید حفظ کړي. د ټاکنو باس نه کوراش ټول ته د ولسمشر ویان وای چې تراتونکو دومیا شبه طالبانو سره ابتدایي تفاهم ته ورسیږي. د بین الافغاني راتونکو غونډې ځای ځایګي او نور جزئیات څه دي؟ تر اوسه خو نهایی پریکړه نه ده شوې چې غونډه به چېرته کیږي، خو چمتووالی روان دی. هیله مو دا ده چې راتلونکي بین الافغاني ناسته د تیرې دوهې ناستې چې یو مثبته ناسته وه او یو ښه هوکړلیک یا قطعنامه یې له ځانه سره درلوده، راتلونکي ناسته موږ د رسمي مذاکراتو د پیل شاهدان کړي او پرې طرفین سلا شي چې څنګه کېدای شي چې رسمي مذاکرات پیل شي او د رسمي مذاکراتو پیوسته بیا موږ تلپاتې اوربند او بیا دایمي سولې ته ورسېږي. په دې وروستیو کې د ملکي تلفاتو په هکله هم اندېښنې زیاتې شوې دي. نن په کندهار کې هم د طالبانو د په ځای پر ځای شوي یو ماین کې ملکي کسان وژل شوي دي. د سولې په خبرو کې د ملکي تلفاتو د مخنیوي لپاره څه باید وشي؟ ملکی تلفات خو تاسو وینئ چې د افغانستان دښمنان او په افغانستان کې میشت ترهګری ډلې چې فعالیت کوي د دولت په ضد او د افغانستان د خلکو په ضد باندې له هر فرصت څخه استفاده کوي چې جنایت رامنځته کړي. متاسفانه چنان هم موږ په کندهار کې یو پیښه لرو چې له بده مرغه زموږ کابل لس تنه هیوادوال شهیدان شوي دي او شل نور شاوخوا ټپیان شوي دي. متاسفانه چې دا یوه غمیزه ده، دا د افغانستان د خلکو هغه جنایت دی چې د افغانستان د خلکو پر وړاندې د ترهګرو لوري او د نورو وسلوالو ډلو لوري هر ورځ تکراریږي. تمه مو دا ده چې طرفین د جګړې د کمښت او حداقل د ملکي تلفاتو د کمښت لپاره هوکړه وکړي او تعهد وکړي. که دا برید طالبانو کړی وي، طالبانو په دوهې په ناسته کې ژمنه کړې وه چې په ملکي خلکو او په عامه اماکنو باندې به بریدونه او تلفات صفر ته راکده کوي. دا یو تمه دا درلوده چې طالبان خپل دې ژمنې ته پابند پاتې شي. متاسفانه تر اوسه ښکاري چې طالبان دې خبرې ته پابند نه دي. امیدواري مو دا چې دغه تاوتریخواله چې د کمولو غوښتنې شوي دي په وار وار سره. ډېره زیاته مننه ښاغلی خوازون چې په دې بحث کې موږ سره درلوده. منظم پروګرامونه تر لاس لاندې نیولي چې څنګه کېدای شي ملکي تلفات کم شي. موږ په دې اړه څو ځلې ناستې کړي دي. تمه مو دا چې طالبان که څوله غواړي دوی باید په عمل کې ثابته کړي. او یوه خبره مهمه مهمه دا ده چې طالبان باید د ملکی خلکو تلفات صفر ته راټیټ کړي او علما نه خغله فزول مونږ د بحث په دوام کوي. خو متاسفانه چې وخت کم دی نو ډیر زیات مننه چې په بحث کې مو ګډون وکړه. دا نور خبرونه ته به دوام وکړو. د ولسمشر غنی په خواني سرکار په ار کې د میرمنو د جنسي زورونې په اړه د خپلو خبرو سپیناوي کړي او ویلي دي چې خبرې د وی خاصې کړي پاړه وي. جنرال حبیب الله احمدی نن په کابل کې د ویو خبری کانفرنس په ترڅ کې له ولسمشر محمد اشرف غنی او لومړی میرمن رولا غنی څخه رسمن بخنه وغوښته. جنرال احمدی په خپل لنډ وینا کې له ټولو هغو میرمنو څخه معذرت وغوښته چې د خبري حیثیت ته زیان رسولی دی. د جنرال احمدی د جنجالي خبرو په تړاو لوی څنوالی هغه د پښتون او ګرویګون لپاره رابللې وو، خو ظاهرا احمدی څرنوالی ته حاضر شوی نه دی. د افغانستان جمهوری ریاست د جنسي زورونو په باب د احمدی تورنه په خوا رد کړی دي او له عدلي او قضایي ارګانو څخه د تحقیقاتو غوښتنه کړې ده.
بل پلو د کندهار په خاکریز ولسوالۍ کې د ملکی وګړو په موټر د سړک غاړې ماین چاودیدلې او شاوخوا ویش کسان ته مرګ ژوبله اړول ده. د کندهار ولی حیات الله حیاتی په حق لوای په تاسف کې امروز ساعت 2 بجې بعد از ظهر یک موټر نو مزده که افراد ملکی را انتقال میداد در منطقه درزاب توسط یک ماین طالبان انفجار شده که در نتیجه انفجار 9 تن ملکی شهید شده و 18 تن زخم برداشته. شهدا و زخمی ها فعلا از طرف قوات های امنیتی به ولسوالی خاکریز انتقال داده شده. از نورو خبرون تا د کندهار ولی حیات الله حیاتو چې د کندهار د ورستې پیښې په هکله معلومات ورکوم. د افغانستان او نړۍ په اړه تازه خبرونه، سیاسي تحولات او وړاندې څېړنې، د پیښو کره کتنه او ژوره څېړنه د امریکا غږ آشنا تلویزیون د تازه خبرونو او جامع راپورونو موثقه منبع. به هم خرغلی تاسو له آشنا تلویزیون خبرونه ګوري. د اروپایي ټولنې د بهرنی چارو وزیرانو ترمنځ د غونډې په درشل کې د برېټانیا د بهرنی چارو وزیر ویلي چې د ایران اټومي قرارداد له منځه نه دی تللی او د دې فرصت شته چې د روان کړکیچ لپاره د حل لار ومنل شي. بلخوا د امریکا حکومت له خپلو متحدینو غوښتي چې پر ایران د زیاتو بندیزونو له لګولو ملاتړ وکړي. اروپایان وایي چې په سیمه کې د پوځي جنجال پر مخنیوي تمرکز کوي. نور جزئیات په رپورټ کې. د ایران ولسمشر حسن روحانی د یک شنبه په ورځ د خلکو یوې غونډې ته ویلي چې پر هیواد یې د امریکا فشارونه ناکامه شوي دي. په تیرو 14 میاشتو کې په هره لاره چې امریکایان ولاړل که ټولنیزه، سیاسي او یا حقوقي لاره وه ټولې ناکامې شوې. پس لاغه چې ایران 13 اونۍ اعلان وکړ چې د 2015 کال اټومي قرارداد له پامه غورځوي او له ټاکل شوي حدودو څخه زیات یورانیم بډایه کوي، د امریکا حکومت له خپلو متحدینو څخه وغوښتل چې پر تهران د نورو بندیزونو له لګولو نه ملاتړ وکړي. اروپایي ټولنه په سیمه کې د تشدد د زیاتېدو پر مخنیوي ټینګار کوي. د اروپایي ټولنې د بهرنۍ پالیسۍ مشر فدریکا موګرینی په بروکسل کې د ټولنې د بهرنیو چارو وزیرانو د نننۍ غونډې له پیل کېدو مخکې ویلي چې غړي هیوادونه په فارس خلیج کې د پوځي تشدد پر مخنیوي تمرکز کوي. زه په سیمه کې دا درک وینم چې د کړکیچ زور اخیستل د هیچا په ګټه نه دي، څوک ترې مستثنا هم نه دي. د ناسمې محاسبې خطر هلته شته، ځکه نو فکر کوم چې نن به ګټه دا وي چې د خطرونو په راکابو کولو تمرکز وشي. د برېټانیا د بهرنیو چارو وزیر جرمی هانت وایي چې د نړیوالو قدرتونو او ایران ترمنځ د اټومي قرارداد د ژغورلو چانس شته. قرارداد له منځه نه دی تللی او موږ کاملا ژمن یو چې منځني ختیځ بې له اټومي وسلو وساتو. که ایران اټومي وسلې جوړې کړي نو په سیمه کې به نور هیوادونه هم اټومي وسلې جوړې کړي او دا ډېر زهرجن او خطرناک حالت دی. تهران وایي چې د یورانیم د بډایه کولو پروګرام یې د نړیوالو قوانینو پر ضد نه ده. تاسو پوهیږئ چې د اټومي وسلو د پراختیا تړون د غنی کولو موضوع نه منه کوي. دا د تړون د هر غړي او د ایران حق دی او هغه څه چې مونږ یې کوو په شفاف ډول یې کوو او د اټومي انرژۍ د سازمان تر څار لاندې یې کوو. د هغوی په لټون کې هلته شته. د امریکا دفاعي چارواکي وایي چې دوی له هرمز تنګینه تیریدونکي ټانکرونه په پوځي بدرګه خپل مقصد ته رسوي. د ځواک د خودلو په یوه ننداره کې د دفاع وزارت د یک شنبه په ورځ یوه ویډیو خپره کړه چې د هارپرز فیری په نوم یوه جنگي کښتۍ د پوځیانو لخوا بدرګه کیږي. د برېټانیا یو ورځپاڼې په واشنگتن کې د لندن د مستعفي سفیر په حواله 13 ورځ خبر ورکړ چې د امریکا ولسمشر د ایران د اټومي قرارداد د لغوه کولو لپاره بل هیڅ دلیل نه درلود، مګر دا چې له پخواني ولسمشر باراک اوباما سره خپل لجاجت وښي. احمد شکیب دوست، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن. دموکرات مرشان د ولسمشر ټرمپ ټویټونه نژادي تبعیض بولي. دا مسله له هغو چاپو وهلو نه راپیدا شوې چې له یک شنبه په ورځ امریکایان د امریکا په 9 سترو ښارونو کې لکه نیویارک، شیکاګو او لاس انجلس کې وشول. چارواکو په دغو ښارونو کې تقریبا د 2000 کډوالو د اخراجولو امر کړی دی. د خبر نور تفصیل به له خپل همکار نسیم ستانکزي نه واخلو چې د کانګرس له ماڼۍ نه خبرونکي نصر مل دی. ستانکزي صاحب، په دې برخه کې د خلکو او د کانګرس د غړو خصوصا دموکراتانو عکس العملونه څه وو؟
فایزی صاحب مننه تاسو نه سلامونه قدرمنو اوریدونکو او تاسو ټول ته په دې برخه کې نه یوازې دیموکراتانو عکس العمل ښکاره کړی دی بلکې چارواکو خلکو او دیموکراتانو او نورو نقادانو سخت عکس العمل ښکاره کړی دی چې دغه مهاجر ولې په دغه شکل باندې راغونډیږي او بیا په زوره اخراجیږي. مثلا د سان فرانسیسکو ښاروالي وویل چې دغه ښار به تر اوسه پورې هم د کډوالو لپاره د یوې پناهګاه په توګه پاتې وي. په دې توګه هغې د ولسمشر ټرمپ د ادارې د مهاجرت له پالیسۍ سره مخالفت وکړ. همدارنګه په نیویارک کې سخته مظاهره وشوله او په مظاهره کې یوې ګډونوالې وویل چې دغه ډول پالیسي چې له کوره څوک بهر راوځي او پولیس یې ونیسي په ټولنه کې ویره خپروي. خلک داسې فکر کوي چې که دا یې له کوره وځي یا دا له کوره وځي نو هغه به خوندي نه وي. په واشنگټن کې الکساندر کورتیز وویل چې په کار ده چې موږ دغسې پالیسي ولرو. نو په دې توګه ټولو هغه خولس مخالفت کړی خو ولسمشر ټرمپ په خپله باندې په خپلو ټویټینو کې د دې ټولو مسلو سخت قوي ځواب ورکړی. اوس به ورشو د دې تفصیل لپاره راپورټ ته. راپورټونه وایي ولسمشر ډونالډ ټرمپ د تبعیض خبره په خپل انتقاد کې د کانګرس د څلورو ښځو غړو په برخه کې وکاروله چې پر دیموکراتانو انتقاد وکړي. دغه ښځې افریقایي الاصل دي. ولسمشر دا حقیقت له نظره وغورځاوه چې دا ښځې د امریکا تابعیت لري او درې تنه یې په امریکا کې زیږېدلې دي. ولسمشر ټرمپ په ټویټ کې داسې لیکلي دي: دا ډیره جالبه ده چې د کانګرس داسې ډیموکراتې غړي ووینئ چې په خپلو هیوادونو کې حکومتونه په بشپړ توګه ناکام ول او په ټوله نړۍ کې په اداري فساد او بې کفایتۍ اخته ول. اوس دلته په لوړه آواز او شریر ډول د امریکا خلکو ته چې د نړۍ پیاوړی او د ځمکې پر مخ ځواکمن هیواد لري وایي چې حکومتداري څنګه وشي. د متحدو ایالاتو ولسمشر ډونالډ ټرمپ د دیموکراتانو په اړه بل داسې ټویټ وکړ: هغوی ولې خپلو هیوادونو ته بیرته نه ځي چې خپل بشپړ مات او له جرایمو څخه ډک ځایونه چې دوی ترې نه راغلي دي روغ کړي او بیا بیرته راشي او موږ ته ووایي چې حکومتداري او اجرات څنګه کیږي. د کانګرس دیموکراتانو د ولسمشر ډونالډ ټرمپ دغه څرګندونې له تبعیض نه ډکې وبللې، خو جمهوري غوښتونکي په دې برخه کې چوپه خوله پاتې دي. دیموکرات کاندید کاملا هاریس زیاته کړه چې په کار د ولسمشر د عامو خلکو ترمنځ بحث یو نوی پړاو ته ورسوي او د وقار د وی کچې څرګندونه وکړي او هدف د خلکو ترمنځ وحدت او یووالی. دا په بشپړ توګه له تبعیض نه ډکه او غیر امریکایي خبرې دي. دا زاړه مجازي عبارت دي چې بیرته اغازي تلار شي چې لکوم زینه راغلی است. کېدې شي دا خبره تاسو په سړکونو واوري، خو په کار نه ده چې د امریکا له جمهور رئیس نه واوري. دا سړی نه پويږي، هغه په خپل مسؤلیت نه پويږي. زه فکر نه کوم چې هغه د پدې وو پوهیږي چې د امریکا خلک له خپل جمهور رئیس نه څه غواړي. د کانګرس بل دیموکرات غړي الکساندریا اوکاسیو کورتیز هم د ولسمشر د ټویټ په مقابل کې داسې ټویټ وکړ: ښاغلی ولسمشر، هغه هیواد چې زه ترې نه راغلی ما او هغه هیواد چې سوګند پرې کوم هغه متحده ایالات دي. تاسو د هغې امریکا تصور نشئ کولای چې موږ پکې شامل ووسو، له همدې امله تاسو په غوسه یاست. د کانګرس بل دیموکرات غړي الهان عمر داسې ټویټ وکړ: ښاغلی ولسمشر، د کانګرس د غړي په توګه یوازینی هیواد چې ما د وفاداری سوګند ورته کړی دی هغه متحده ایالات دي. له همدې امله موږ د دې لپاره مبارزه کوو چې د بې کفایته ولسمشرۍ نه خوندي وساتو. د کانګرس یو مستقل او خپلواک غړي جاستن اماش په ټویټر کې ولیکل چې د کانګرس هغه غړو ته چې د امریکا تابعیت لري او اکثره هم دلته زیږیدل دي هغوی ته داسې ویل چې بیرته په اداري فساد ککړو ځایونو ته ولاړ شي له تبعیض نه ډکه او د کرکې وړ خبره ده. د دیموکرات ګوند د استازو د خونې مشر نانسی پلوسی وویل ولسمشر ټرمپ غواړي چې امریکا بیرته سپینه کړي. لکه څنګه چې مو په خبر کې واوریدل چې ولسمشر ټرمپ وروستي ټویټونو غبرګونه راپارول دي، همدې موضوع په حق له دلته په سیدو کې را سره د امریکا غږ د انګلیسي برخې خبریاله الین بروز ملمنه ده چې اکثر د مهاجرو په حق له رپورټونه چمتو کوي. ملمن برین بیروس خیر غری خبرونه د هغه 2000 غیر قانوني مهاجرو په حق له چې د نیولو امر د امریکا په نه خارون کې شوی او تا کار څنګه وشو او وضعیت وسنګ دی؟
نو دا ټول حالات لکه ورو شروع شو له هغه څخه چې خلکو تمه کوله په نیویارک کې یو چاپه چې لګېدلې وه او د پلاتون کار چې شوی وو په نیویارک کې وو په شیکاګو کې وو خو د غیر قانوني مهاجرینو د ادارې لخوا د کوم ډول خاص حالت خبر نه دی ورکړ شوی او هر څه تر اوسه پورې ډیر ورو پرمخسي. ولسمشر ټرمپ په خپل د غیر قانوني د مهاجرو د نیولو په برخه کې څومره جدي دی او دا کار څنګه کېدی شي؟ دای واقعا ډیر جدي دی او همیشه وای په ټویټر کې همدا خبره کوي خو حقیقت دا دی چې د مهاجرو چارو کارکونکي دا قوت نه لري چې هغه نمبر چې ویل شوی دی چې غیر قانوني دی په د امریکا کې هغه ټول ونیسي د دې توانایي اوس نه لري خو هغه غواړي چې په دې اړه ډیر خبره وکړي او خو په حقیقت کې مونږ په عمل کې دا نه ګورو چې دوی ډیر ونیول شي. د دیموکراتانو خبرګون په دې حق لسر په خصوص هغه په پوله باندې د کډوال د وضعیت په حق له دیموکراتان یوازې کولای شي چې دا مسله وڅاري په ډیر ورته وګوري او وګوري چې څه ډول مرسته کولای شي د هغو کسانو سره چې په سرحد کې په ډیر بد حالت کې په دغو مرکزونو کې ساتل کیږي د هغو سره مرسته چاره ولټول. د دې نه وړاندې دوی څه نشي کولای، ډیره مشکله ده چې څوک وایي چې څه به وکړای شي او دوی یو بل هاو کار هم کولای شي چې په دې اړه خبرونه په نړۍ کې او په امریکا کې نور خلکو ته خبرې کړي. د کډوالو په حق له ولسمشر ټرمپ دغه سخت دریز به په ټاکونو باندې څه اثر وکړي؟ هغه یعنی جمهور رئیس ټرمپ غواړي چې په خپل دغه کمپاین کې د مهاجرینو مسله بیرته راوپاروي، خلک په دې برخه کې زیات دخیل وساتي، هغه کسان چې غواړي دغه مهاجرین د هیواد نه ووزي. خو دا داسې یو مسله ده چې موږ باید ورته انتظار وباسو، خو دا به هغه شیان وي چې هغه په 2018 کې په خپل کمپاین کې هم ترسره کړي وو چې دی بیا غواړي تکرار کړي. مرمن ان ډیر مننه چې را لستیدو په دې اړه مو نظر ورک. مننه. نور خبرونه ته به دوام ورکړو. د کډوالو د حقونو مدافعان په استرالیا کې د مهاجرو په نظارت خانه کې د یو افغان کډوال د مړینې په اړه د تحقیقات غوښتنه کړې ده. دغه افغان درویش کلن او د جمعې په ورځ د کډوالو په نظارت خانه کې مړ شوی دی. چارواکو لا دغه کډوال د مرګ علت نه دی خودلې خو پولیس وایي د یو مشکوکه قضیه ده. دغه افغان نوم هم نه دی خودر شوی خو وایي چې هغه په 2013 کال کې استرالیا ته پناه وړی و. استرالیا ټول پناه غوښتونکي له صحیح معایناتو وروسته دغو نظارت خانو کې میشتوي او د باندې د وتلو اجازه هم نه ورکوي. په نورو نړیوالو خبرونو کې د روسي پولیسو د یکشنبې په ورځ د ښاروالۍ د انتخاباتو پر وړاندې یو شمېر لاریون کوونکي او سیاسي مخالفین نیولې دي. نږدې زرو کسانو د مسکو په پوشکین څلورلار کې لاریون کړی و. لاریون کوونکو د مسکو د ښاروال او د ټاکنو کمیسون دفتر په وړاندې اعتراض کړی و. لاریون کوونکو چارواکي تورن کړي چې د یو مشخص کاندید په ګټې په درغلۍ د دوی لاسلیکونه اخیستي دي. د هند فضایي څېړنو اداره وایي د تخنیکي ستونزې له کبله د چندریان دوه په نوم فضایي بیړۍ چې ټاکل شوې وه نن فضا ته واستول شي ځنډولې ده. ستونزه د ماموریت تر پیلېدو څخه څه کم یو ساعت مخکې رامنځته شوه. د هند فضایي ادارې ویان ویلي چې دغه ماموریت د پیل نوې نیټه به ډېر ژر اعلان کړي. د هند فضایي څېړنو ادارې ویلي چې دغه ماموریت لګښت 141 میلیون ډالر دی او په سپوږمۍ کې موجود منرالونه به وازمایي او هڅه به وکړي چې د سپوږمۍ له سطحې نه د نقشې اخیستلو سربیره په دغه کره کې د اوبو زیرمې وپلټي. د هند دغه فضایي بیړۍ په لیګلو بریالی شي له امریکا، چین او روسیې څخه وروسته به څلورم هیواد وي چې دا کار کوي.
د کرکټ په نړیوال جام کې تر اتل کېدو وروسته په انګلند کې خلکو دغه اتل ولی ولمانځله. پرون د کرکټ نړیوال جام په پایلو به کې انګلند نیوزیلند ته په سوپر اوور کې ماتې ورکړه او اوویشت کاله مخکې انګلند د کرکټ نړیوال جام په پایلو به کې پاکستان سره مخ شوی و خو ماتې خوړلې وه. د 2019 کال د کرکټ نړیوال جام په انګلند او ویلز کې ترسره شو چې افغانستان هم پکې و. له ماته موډیره مننه. په کابل کې به ډیرو رستورانتونو ته تللی یاست خو داسې رستورانت چې اکثره کارکوونکي ښځې دي تازه جوړ شوی دی. کابل میټ هاوس هغه رستورانت دی چې 12 ښځې پکې ګارسونانې، اشپزانې او د رستورانت سنبالونکي دي. لیبانی ازې پرې له کابل نه ریپورت لري. ما فرشته فضلی هستم، فعلا مسئولیت کابل میت هاوس با تو شما است و ما در مورد کابل میت هاوس برتان بگویم که زه فرشته فضلی ام د کابل میت هاوس رستوران د سنبالولو مسئولیت لرم. کابل میت هاوس متازه پرانیسته ده چې سلو وشت کارکون کلری علی ما جندر در نظر گرفتیم. در حدود 50% از کارمندای میت هاوس خانما هستند. جندر مو په خاطوګه په پام کې نیولای دی. دلته 12 خزې او 12 سړیان کار کوي. رستوران مو چې پرانیسته تر ټولو سخت دا و چې دا 12 خزې پیدا کړو په کار یو ګمارو. افغانستان کې د خزو کار کول ډیر ستونزمن دي. هغه چې کار ته اړتیا لري غوښتل یې په ځان بسیا شي. موږ پیدا کړې ورته مو ویل چې کابل میت هاوس د خزو د کار کولو لپاره یو خزې دی. اقتصادشان خودشان خودکفا باشند. ما اونا را پیدا کردیم و برشان قناعت دادیم که کابل میت هاوس میتونه که یک گزینه خوب کاری بر هر لکلم چې دغه رستوران پرانیسته ده خلک ډیر راضی، مکتری راضی او مشتریان هم زموږ له کار څخه ډیر خوښ دي. هغه خزه چې موږ سره کار سنانی دي له خلکو سره پاړی کوي دي ورزی او د خلکو فرمایش اخلي او بیا د هغوی د خوښي خوراکي څخه وروړي. خلک هم د دوی له کار خوشاله دي. فعالیت بانوانی که اینجا کار میکنن افغانستان ده. دلته یو شمیر خلک د خزو په اړه چې رستورانتونو کې کار کوي ښه نظر نه لري. موږ شاید په دې برخه کې ډېرې ستونزې ولرو یا ورسره مخامخ شو خو موږ مبارزه کوو او خپل کار ته دوام ورکوو. ځینې خلک خراب نظر لري خو ډېر شمیر بیا ښه نظر لري. خوبتر در این را موفق شوند و برز من مردم نظریات مختلف داره ولی فضل خدا تا حال 70% مردم نظر نیک دارند در مقابل کارمنده ما. او استاس پاملنه د نړۍ له ګوډ ګوډ څخه د جالب او پزرپورو پی خلیدو تر ګرځو چې زما همکاره رڼا دورانی غورزنګ تاسو وړاندې کوي. ترکیه په کاپادوسا کې د غازی بالونو نړیواله ننداره تر سره شو. د نړۍ ته د نړۍ د بیلابیلو هیوادونو نه په اصل هاو خلک د ځای ته راغلي او په دې پزرو پورې ننداره کې ګډون وکړ. د ځای ته 150 غازی بالونه په شلو بیلابیلو ډولونو سره هوا ته پورته شول. د چین په شمالي ایالت ګوژو کې څلورو کدوانو د نړیوالو پام ځان ته ور وګرځاوه. دا کدوان چې هر یوې د 400 نیولې تر 450 کیلوګرام پورې وزن لري په عادي ډول سره په یوې کرونده کې کرل شوي دي خو د وخت په تیریدلو سره د نړۍ د تر ټولو لوی کدوانو په ډول وشمیرل شول. د فنلند په غربي برخه کې د موسیقي او ګډاو سره د بافت کولو یو نړیواله مسابقه ترسره شوه. دا مسابقه په داسې حال کې ترسره کېدله چې د موسیقي هر هنري ډلې به د نڅا او سندرې په وخت کې پرته له دې چې په اوبدلو کې کومه تېروتنه وکړي ډېر وعمدي نو د لوبې ګټونکي به اعلان شي. او د ماسکاو په ژوبان کې هغه دوه پانډاوې چې دوه میاشتې مخکې د چین لخوا ماسکاو ته ډالۍ شوې وې د لومړي ځل لپاره د نندارچیانو مخې ته وښکاره شوې. دا پانډاوې چې یوه یې په 2016 او بله یې په 2019 کې زیږېدلې دي په عادي ډول سره ژوند کوي او د ژوبان د مسؤلینو په وینا د هغوی صحي علاقه ښکته شوې دي. دا و د آشنا تلویزیون د نن مخام خبرونه خو په څو شیبو کې د آشنا رادیو خبرونه هم پیلېږي. له ملتیا مننه، تر بیا خیر چاره.